کوم ځای ته موږ شادیګانې ورسولې یو غریب سړی وس نه ویني چې خپل بچي ته شادي وکړي په لکاو باندې وتولسله اول بیا جنکۍ پلار ته کیا بیا جنکۍ ته کیا بیا سوپیو ته کیا فلانا شای کوټې الماره یو شای بل شای چې لس دولس کاله په تیر شي دغ دوران کتابو لیکلی دي داسې نظام راوستول داسې رواج عام کول چې هغې سره نکاحونه ګران سي نوجوانان بے نکاحو سی زنانا اغا بے نکاحو سی دغ دوران کتا بچینا لا بچینا گناہ اسلا اغی مجرم مور دا اپلار دا دائے زنا بھئی دائے بچکم دا ہاں نوجوان بھئی دیرانگی بچے کرامے چینولی شہر نامنی عمر رباند تیر کیو ولی اغا ڈیمانڈونا کہ خلقی پورا قوانی سی دا خاص کر نن مهنگائی دور شي شاید خدا مسئلہ وګوي ملاله ونه ای دا روغ توای نه حالانکه بچي پاو نیول دا ناجائز نه دا خدا ډیوان چې درې به ماتره کې ادم میں بچي ته کې ادم ماتره کې ادم میں بچي ته کې شرعا ناجائز دا گناہ دا ظلم دا د انسان یو وشتو خرچول چکم دا حرام دا گناہ دا قرآن و حدیث خلاف تا انسان خرچوائے نسے تے بکنے تولے باندے بشاخ لے دوبا ماترہ کیا خوڑی برا کیا داشا برا کیا بیا غریب نے پیش غلاو کو رشوت واخلو سود واخلو آخر زد شو کو نبی علیہ السلام فرمائلو طولنا بہترین نکاح اغدا ایسرها چلو ټولنا آسانی بل دو سکم نغا تنگ نکے اغل ټولنا بہترین نکاح تا اعظم نکاح اغدا ایسرها چلو ټولنا آسانی دے سر فحاشور کی نبی علیہ السلام فرمائے تاسو نکاحونا ہوگو نکاح سرا نظر جکاو کیجی لگناہو منے کیجی فحاشینا منے کیجی چھ بشاید بالغیر نکاح خورتگاوا اس بشرا نہ ہوتا گیا معاشرے دور غلط رواجونا چھ خلق زناگانو باندے مجبور کرو پر رشوت او پر سود باندے مجبور کرو دو تاو ما غلط رواج تاو ما غلط رسم طریقہ من غریب سلام مخانے بھی نہیں چاہیے زویتا نکاح ہوگی لیکن نبی علیہ السلام فرمائے تاسو نکاح عام کو شکل نکاح عام سی بے بزناگان کمی سی شکل نکاح عام سی بے بفحاشی دابا کم سی گناہون بکم سی اور شکل نکاح مشکل سی دا گران سی دا گناہون بہت سارا زیاد سی فحاشگان بہت سارا زیاد سی قرآن دا فیصلہ دا چاہے امام محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تو او فرمایا خپلو بیبیانو تا خپلو بچیو تا اور طول امت مومنانو تا او فرمایا تاسو په خپل ځانو باندې پردا چادر واچو د پردے حکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام له زبان الله مشترک کړای او په دې باندې ډېر زیات احادیث دي چې پرده شور ضروری ده پرده شور لازم ده بل حدیثان په دې باندې دي چې دیش عزت تا دیش برکت تا دیش اللہ له طرف را رحمتونه دي شکل بے پردگی سی فحاشی سی دا ټول د ګناه دروازې ورسره خلاص او کتابو لیکلي دي خپل ورنا پرده لازم تر زوینا لازم ترور زوینا لازم ماما زوینا پرده لازم هغه چانا پرده لازم دا چا سره زنانه ول نکاح کیږي هغه نه پرده کوي انا پرده لازم ده
نیسی کولای بیا خاص کر دی مولا چکم شادیگان و رواجون دی کم جایو تا مولا شادیگان ورسوله یو غریب سړی وس نویني چې خپل بچی ته شادیو کی په لکاو باندې وته ولسلا اواز بیا جنکې پلار تا کیا بیا جنکې تا کیا بیا سوپه ہوتا کیا فلانا شای کوټه الماره یو شای بوشا چې لفظ اسکاله پتیر سیو دغ دوران کتابو لیکلی دی داس نظام راوستول داس رواج عام کول چې اغه سره نکاحونه ګران سی نوجوانان بے نکاحو سی زنانا اغا بے نکاحو سی دغ دوران کتا بچینا لا بچینا گناہ اسلا اغه مجرم مور دا اپلار دا دای زنا بھئی دای بچکما دا ہاں نوجوان بھئی دیرانگی بچے کرانده چینولی شہر نامنی عمر باندې تیر کیو ولی اغا ڈیمانڈونا که چه خلقی پورا کوانی سی دا خاص کر نن مهنگائی دور شي شاید خدا مسئلہ کو وای ملال و نای دا روخ تواینا حالانکہ بچے پاور نیولل دا ناجائز نه دا خدا ڈیمانڈ چې درې به ما تر کیا دم میں بچے تا کیا دوا ما تر کیا دم میں بچے تا کیا شرعا ناجائز دا گناہ دا ظلم دا د انسان یو وشتو خرچول چکم دا حرام دا گناہ دا قرآن و حدیث خلاف تا انسان خرچوائے نسے تے بکے میں تولے باندے بشاخ لے دوبا ما ترہ کیا خوڑی برا کیا داشا برا کیا بیا غریب نے پیش غلاو کو رشوت واخلو سود واخلو آخر زد شو کو نبی علیہ السلام فرمائلو طولنا بہترین نکاح اغدا ایسرها چلو طولنا آسانی بل دو سکم نغا تنگ نکے اغل طولنا بہترین نکاح تا اعظم نکاح اغدا ایسرها چلو طولنا آسانی دے سر فحاشور کی نبی علیہ السلام فرمائے تاسو نکاحونا ہوگو نکاح سرا نظر جکاو کیجی لگناہے منے کیجی فحاشینا منے کیجی چھ بشاید بالغیر نکاح خورتگاوا اس بشرا نہ ہوتا گیا معاشرے دور غلط رواجونا چھ خلق زناگانو باندے مجبور کرو پر رشوت او پر سود باندے مجبور کرو دو دے تاو ما غلط رواج دے تاو ما غلط رسم طریقہ من غریب سلام مخنوی نیچے دوتا نکاح ہوگی